زلتا سره ډیر مینه لرم اسره. خو زلتا سره داسې نشم کولای. باید رښتیا ورته ووایم. راز اصلي لتا سره می خبرې کولای. تا پوښتنه نه کوي چې لما سره دسه خبرې کولای. اوس ان لما سره سمې خبرې هم نه کوي شاهینه. زه دروغ وایم شاهینه. ان سما مخ ته هم نه ګوري. کله چې د واده موضوع یادېږي ته خبره سر بلې خواته وړي. خو بس ده شاهینه، نورې نو زه نشم زغملی. نور به ورته وایه چې زه له تا سره واده نشم کولای. ښکاره ښکاره راته ووایه، که ته ما نه غواړې زه هم تا نه غواړم شاهینه. دا څه به ډېره ښه وي. زه هېڅکله هم د ماشوم څښتن نه کېږم. خیر دی، یو څه خو ووایه شاهینه. ګوره اصلي، زه له تا سره ډېره مینه لرم. په رښتیا چې در سره مینه لرم. زه غواړم چې تل خوشحاله اوسې. خو څه شاهینه، څه ووایه کنه. ګولګدرې ساسه غږ اوري. مونږ قرارګاه ته راغلي یو، یو ځل راشئ. پوه شوم ګولګیاو، وروسته بیا خبرې کوو. اصلي وتښته، ګورم چې تر څه وخته به وتښتې. زموږ د موخې کس دا دی، ځانګړی نوم یې بوتان دی. دا رازیل بیخي در عضلات نه ډاک دی. کله چې دا سړی مو ولیده امر ته مه په تمه کېږئ، سمدلاسه یې وولئ. هېڅکله هم د ژغورېدلو فرصت ورته ور نه کړئ. ولسوالۍ لاټ په لاټ کوو، دا رازیل پیدا کوو. تاسې ټول وطن ته تیار شئ. پوه شوئ؟ زر کوئ هلکانو، زر کوئ. دا په زندان کې نه و؟ د بشرف رازیل لیوانی د لپاره چې موږ ته کار پیدا شي. لاړه وتښتېده، ګواکې موږ هېڅ کار نه درلوده. توبه خدایه. بخیرش خانکه. و دارش به جلی ستانوم چه دی؟ آسیا. زلارا شمک تا چای تایار که. دا جلی چوک دی بو؟ لخون زینه می پیدا کړه، د سازمان فعالیتونو سره مینه لري. ملګری دی هم ده. که جاسوسه وي نو بیا؟ که درس وایي په روغتون کې پیګیر ورکولو. آسیا ډاډمنه جلۍ ده قمندانه. که سازمان اجازه راکړي هغې سره موقتي نکاح تړم. که دې جلۍ کوم بې ځایه راکات وکړه لومړی تا وژنم. هغه کسان راغلل. ورک شئ. وای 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 بوتانا، قربان دشم زمرایا.
ډیر وخت او شخوا خر مو هم سره غاړه ورکړه زمرایا مخ خو بل سره غاړه ورکو اگر ته ولې رانغلې بوتان سر ته دیا رازا رازا هو رانغه زکه چې ما ونه غوښتل دلته د کول لپاره ډیر مهم کارونه دي ځینې کسان شته چې د سازمان په نوم خپل غاچ اخلي پوه شوې محمود اسکارو ته خبر ورکړی و چې زه کلی کې یم د سنګوریانو ډلې زه ونیولم او مار څارنوال زه یې په عمري بند سزا محکوم کړم جمال قومندانه بوتانه ستا لپاره دولت ته د زیان رسولو لپاره لومړی وار عمر څارنوال ته ورکوو هغه سړی بیخي د مصیبت نه ډاک دی یعنې د خلکو زړه کې ځای لري د سازمان د ټولو کسانو نومونه یې بیخي باد کړل سما ده لومړی با د څارنوال غم وخورو څنګه چاچی دا قاتل نیولای هغه غواړه چې راغنه خپل غاچ واخلي سرداره یعنی تاسې ته او څارنوال ته ګواښون کوي خبر مو ترلاسه کړی قمندان صاحب حامد ژورنالیست د دې قاتل په اړه له زندانه څو ځلې راپور جوړ کړ دې ژورنالیست ویلي چې هغه به تښتي او خپل غاچ واخلي آن دا خبره یې په ورځپاڼه کې لیکلې وه هغه ژورنالیست د بوتان په اړه په ډېرو شیانو پوهېږي رازا قمندان صاحب د یو کس د دروازې خولې کې عسکرو ته ورکړ قمندان صاحب په اجازه مو سارنوال وژني دا چا عسکرو ته ورکړ یو جلی و قمندان صاحب جلیوا جلیلا حال دادا قمندان صاحب حال دادا خلاصا کا خلاصا کا دروازه خلاصا کا خلاصا کا ودرېګه ودرېګه ما تختا تاسو اوکي داسې مکوي لمانه څه غواړې تاسو اوکي سوکي هرارګا کې اسکر وته تا ټایپ ورکړه دسه شي ټایپ زه په هیڅ هم نه پويګم غلشه دا خوښه کا زه ستاسو کوونکی یم لمانه څه غواړې سما دا ګرانې وته راته نو شو زر کاو بکسلې وخت زار کمانډان صاحب له دنه بم پښتنه کړې و جلای ز کاون کې و هو دې نه لیدا ګولګا یو یو ګولګا یو سره غاوري سم پیدا کړل سردارا نا کمانډان صاحب اسکار وته پای پر کوم کې مو پیدا نکړه پتا ماشه ځای خ په نه خ کې پاړا ماته لا خ مونږ دا غواخ جدي ګنو لکورا موزا زفایره داراندر لیگم جنرال صاحب د سازمان په ستراتیژي تاسو هم په هیګي دوی سیاسي فرصتونو په سګرځي کله چې پوشي څوک تیر داریږي بیا نور هم زړول کیږي زمونږ او خلکو ترمنځ باید واټن رامنځته نشي نه جنرال صاحب پایره داران غواړم کاش کچې پایره داران دی غوښتي وای عمر اندېښنه مه کوه هیڅ خبره ونه کیږي د خپل ځان ساتلو لپاره نشم کولای ځوانان د من خولې کې واچوم سارنوال مې د ګواښ نه خبر کا سردار خو په هیګه چې هغه سړی در زالات نه ډاک دی خو هیڅ خبره نه مني وصله هم سره نشته سارنوال خپل کور کې دی زردی هغه څنګه ته ورشي سما ده پوښوم یو کور یې راته معلوم دی مون حرکت کوو مخکې له دې چې هغه راځي کوم کارو کې باید ځانونه ورسو زه یې ماسیا جواب راکا دوا ورکا تا ویلی هر څه دې چې ویلی دل ماته خبره کا څه خبره ده دوا اسکرا چې تور یونیفورمونه یې غوستي د چرانوال کوټه زی خبر اوسېګه پوه شوم څه خبره ده د ډلې دوه کسان دلته راځي کټوله اردو مراشي زما مخه څوک نشینی ولای کار پایل کوي سما د قمندان صاحب موږ د چرانوال کوټه زو شاهینا حال دار آشه پوشم قماندان صاحب هم دعوت رازم
سما ده سالما نوره مجاړه زټیره ډارېګم او مرا مډارېګه سالما ته چې مو قسمت کیوی هغه کیږي لره ته سي پکراره لوري پکراره ززم لوري ما خام ته ماته څه راوړې پلار جانا ما ته زنګ وکړه هر څه چې غواړې راته وایا کله چې راتلم درته راوړم ګرانه پلاره زر کوه لوري دننه لاړه شه چې سړ دي زر کوه ګرانه دننه لاړه شه خدای مسپارم تا هم عمره تا هم اکوار لره ده قماندان صاحب فکر وکړه چې ورسید سامده قماندان صاحب لږ مخکې ده ما درکه څرنوال صاحب ما کله خپل بکس ته تر کړی سالی نور نه پوشه د موخه کس راوت او به یو ځل دا وګورې دې ځای ته څنګه تلی شم ما ته راکه نو هغه ډېر لرې لاړه تا استا سایل کوي لورې سما با مهرباني وکا وسلې ورکا ولا وینو وختلا پیرا درنه راولي ګل وینو وختل مې ورې زنه شم کوله د خپل ځان ساتل لپاره د نور ژوند لږ وخت سره مخکم تلی ته هڅه وکړه چې خلک د مصیبت نه وژغوري څه وشول جلیله نشته قمندان صاحب نشته هیڅوک مو پیدا نه کړل شاهینه تاسې همدلته پاتې شئ امر په ځای کې قمندان صاحب جلیله موږ بل هغه ژورنال سره وغږیږو او بغه کې قمندان صاحب زنګړې نو می بوتان دای لزندان نه تختیدلې دی د تختیدلو نو ورسره هغه پسانوال بریټ وک او و تختیدا کزه مالک نه ګناوي نو زه سزا لیدلو ته تیار یم زه ژورنالیست یم خپل دنده می تر سره کوم خانو د هغه ځوان سرانوال چې خپل دنده له عمله وژل شو دا هغه لپاره او کیته یمن کې مرمنه ای دا هغه پاتې شوی یتیم لور لپاره هم یو ټولې ککنه ما هیرا وا هر څوک چې بل چاته ساو باسي هغه خپل یو راس په هماغه ساکي غورځي ورشه به شرفا مخکې شه جلیلا بلاره موري د سیمه امنیتی ځواکونه هر ځای بوتان نو مې طرح کړل لټوي تختی دلای زمو د خور خوانده د دولت ملاتړ کوونکی غلې شه به شرفه د خپل خورای قاتلا زما خبر ته ډاله تا ورکه چې زه د دې حساب در سره کوم پتا ماشه ما شومان واخله هم دا وسوله زواله کې خپل خپلوانو کړه لاړه شزر کوه نظم زه تا یوازې نه پرېږد محموده پرېږده چې هغه به شرف راشي د ورور په صفات ورته نه ګورم ولم یې
ځای ډېرې د لزار دی نشته پلاړه پرې د چیرشی رحم نکاو رزی لار بکایا تا داسه درد اوم چې ټول عمر به په یاد ساتي زکلی تزم قماندانا ساران وال نو روستار به کی سره کار مالارا دیغه کار نازاده پرېږدا هغه رزل ته سډو سزا ورکول غواړي ماته ووایا نور نو کار ماته پرېدا ته ډاله خاتمه کا لمړی بریتمن دلګې مشر ټول ختم کا لدې بلاونه نور باید خلاص شو ستا رتبه هم پورته کیږي سامده سامده دو دویم نمبر کار پر ځای دریم نمبر کار کوم ما ته ځای را وښیه قمندانه کله چې تا سرنوال ووژه هغوی زمونږ د ټولنې په دفتر برید کوي او تا لډوي دان زورونه د خاغلی ساران والد میرمنې د تعریف لمخې رسم کړی دی د بوتان مرسته کوونکي د دوه به شرفان دي او مې لیدل قمندان صاحب د دوی په منځ کې هغوی نشته ستاسې منځ کې څوک دا کسان پیژني ګورې سرګې مور او باسم دې ته خو ګورې خو ګورې ړاند شوی یې ها خوره تخای خوره خای خوره تخای خوره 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 ضربات یو امبولانس رو غول ګولګا پینځه یو د سانا یو سیمه کې د درې سړک ته عاجل یو امبولانس را ولګی یو هیواد ولا بیو ښه شوی دا سما دا ګولګا پینځه هم دا اوس در لګم خوره تخای ملګری لکه چې ضربه یې لیدلې او خوره خیته زما غاوره زه چیرته یم په ما څه وشول تاسو ټول ړاند شوی یې به شرفانو ړاند شوی یې ها تاسو ما هیڅ کداسه څوک نشته چې دیو بجنی دې ته خو ګوره جلیل عباس دی ښکاره ده چې دې حال نه وایي زه د دوی په شبکه پوهېږم قمندان صاحب خو تاسې مې نه پرېږدئ چې د دوی په ژبه وغږېږم کوم څه دې پیدا کړل شاهینه نه قمندان صاحب ټول یو ډول شیان دي قمندان صاحب نام شمام څه پیدا نه کړم خو که تاسو دې لیکنه تا وګورئ هر څه پکې اخکار دی ځکه چې دې ټول کار له دولت سره کار درلودل دي وګوره مشا په دې لیکنه کې لیکل شوی چې دوه دېس جنایتونه خپل منځي دښمنی او یو دولت رامنځته کړي یعنی ماشاءالله دوی ډېر چالاکا او معلومات لرونکي کسان دي دا جلی خو هغه دا چې د قرارګاه مخه درغلی و تخای خوره دلته وګرځیدا او بیا به وښښوي
د مغزو ام ار آی دی وکړه، سمه ده خورې؟ ژوندی اوسئ عسکره وروره، زه خپله روغتون ته ځم. تاسې مې ډېر په زحمت کړی. سمه ده، ستا خپله خوښه. که ځان دې ښه احساسوي ولې نه؟ خورې دا کتابونه دې واخله. ودرېږه یوه شېبه، یوه شېبه، یوه شېبه صبر وکړه. ته دلته څه کوې؟ دلته ولوېږم، د ورونو راسره مرسته وکړه، ژوندي دي وي. دلته څه وشول؟ دا رښتیا وایي؟ هو قومندان صاحب، ولوېده، بیا به یې ښه شوه، لږ مخکې په اوښ راغله. ځه لاړه شه. څه خبره ده جلیله؟ د قرارګاه مخه کې چې کومه جلۍ وه، هغه دلته ولیدلې وه. زه په دې جلۍ شک شوم، قومندان صاحب. داسې کیدای شي، خو زما هیڅ شک پرې رانغی. زر کوئ موټر ته پورته شئ. زر کوئ بیړه وکئ. محموده، کلی ته موټر را روان دی. کلی ته یو موټر را روان دی. او وملی د پلارا موټر ولټه وای. سمه ده پلارا، زر کوی موټر باید ودرو. خوری مون موټر لټو، لاندې ښکته شه. څه خبر ده؟ ښکته شه. لوری عجیب، څه ته پته وکېږو؟ موټر ولو. صبر وکړه، هغه کې مې لور ده. گرانے جلیلا، فکر دے بزا کے دے هغه جلی قمندان صاحب. تا ته کار پیدا شو؟ د قرارګاه مخکې مې ولیدله، وروسته بیا دلته بېهوشه شوه. هغه مې کوم بل ځای کې هم لیدلې ده، خو چیرته جلیله؟ هڅه کوم چې په یاد یې راولم، خو دا بیخي خپل پلار ته ورته ده. هغه جلۍ روغتون کې وه قومندان صاحب، هغه کسان هم ورسره وو چې انځورونه یې رسم شوي وو. ته څه وایې جلیله؟ قومندان صاحب، هغه مې یو بل ځای کې هم ولیدله. کار وکړه ذهنه، کار وکړه. د هغې جلۍ انځور د ژورنالیست په میز هم ایښودل شوی وو قومندان صاحب. ته ډاډمن یې جلیله؟ بیخي ډاډمن یم قومندان صاحب.
هغه جلی په دې کارونو کې لاس لري. بې هوشه کېدلی بې ځای نه دي قمندان صاحب. دوی ولې ودرېدل؟ څه وشول قمندان صاحب؟ هغه جلی بې ځایه د ټولنې د دفتر مخې ته نه وه راغلی. ریختیا وای د دې لپاره چې موټر وان پام ځان ته راوړوي بام دې قمندان صاحب بام دې ماشا ماشا بیا څه خبره ده بام دې پیدا کړ قمندان صاحب قمندان صاحب رایکا الله ما دې وځم راشه وای دا څنګه کېدای شي هغه بم یې څنګه پیدا کو څنګه هغه بم پیدا کو تا خو ته حال ویلی رښتیا وایا نه ما څنګه دې کړي باور وکا ته یو جاسوس یې چې زموږ مایز کې هم داسې ده کنه خیر دې بوتن قمندانه ما څه نه دی ویلي اوس مو فکر وکړ چې دا انځور نه باید چاته راوړل شي سمه ده ښاغلی موضوع هم دلته راولو تر څو یو منظم شکل ځان ته غوړه کړو ښاغلی حمدا تاسو بیا څه غواړئ وروره دفتر ته بلار شو ښاغلی حمدا زه مجبور نه یم چې ستاسو امر پر ځای کړم هر څه چې غواړئ هم دلته راته ووایه خبره مه اوږدوه او زړه مې مه تنګوه ژورنالیسته موږ چې درته څه وایو ته هغه وکړه دا تېری دی دا د بیان د ازادۍ خلاف کار دی مخکې شه رازیلا راځه مخکې شه سمه ده تاسو آرام اوسئ ملګرو تاسو خپل کار ته دوام ورکړئ دوام ورکړئ دوام ورکړئ دوام ورکړئ دلته راشه له تاسو نه شکایت کوم خبره دې ډیره اوږده کړه دا جلې د څه کېږي دا جلې څوک ده څه مې کېږي لور به د اخر څه خبره ده تاسو مې لور نه څه غواړئ لور دې سازمان ته خدمت کوي رازیل بوتان سره کار کوي دې هم رتو په تور کې تللی ده دروغ دی تهمت دی سمه ده چې د سازمان په اړه راپورونه لیکم خو آسیا د لیسې د وروستي ټولګي زده کوونکې ده لور مې په دې کارو کې مخکېله وای ته څه ډول سړی یې لږ مخکې ستا لور زموږ موټر کې د بام ځای پر ځای کولو کې مرسته کړې ده دروغ د دې لپاره چې په ما فشار راوړئ او له ما نه اظهارات واخلئ نو لور مې په دې کار کې ښکېله وای لور مې یوه بریالۍ زده کوونکې ده اوس مهال هم په ښوونځي کې ده واخله ښوونځي سره اړیکه ونیسه چې لور دې هلته شه زه ژورنالیست او لیکوال حامد یم اړیکه مې له مدیر سره ټینګه کړئ ښاغلی مدیره زه یم حامد زه داسې پوښتنه کوم په ښوونځي کې ده شل ورځې کېږي چې ښوونځي ته نه راځي شل ورځې کېږي چې نه ده تللې ما دا سی لپاره هر څه خپل قربان کړل دا چې د سازمان پاړه دی راپورونه لیکل د هغه پر ځای به خپل لور ته پام کړی و آزاد ژورنالیست لور دې د بوتان لاس کې دا آمده ته زمونږ نه خپوهیږي چې اوس مهال د هغې د شره او بېګناه جلۍ ژوند له ګواښ سره مخ دی اسی څنګه داسې او کار وکړ د خپل پلار په اجازه تللی د آزاد ژورنالیست حمدا مخکې له دې نه چې په لور دې ته وشي
ده هغه رازیل بوتان ځای مونږ ته وخیا. کله چې هغه زندان کې و له ما نه یې وغوښتل چې یوه ډیپو ماته په کرایه ونیسه. ما هم یوه ډیپو ورته په کرایه ونیوله. خدای ته له ما سره مرسته وکړه، ما وژغوره. په دې مانا چې ته په خدای باور لرې؟ ها، ته څه ډول کور دی؟ ها اوس دې زه وګورم چې تا له ما نه څوک ژغوري. ها، زه نه غواړم چې مړه شم، ایبو مرسته وکړه. ایبو در سره مرسته کوي؟ ها واخلا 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 ویولا دجلی په دې سر وولا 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 بوتان قماندانا وولا دې زما کار خراب کړ. کته نه ولې چې زه تا وولم؟ خدای لپاره داسې ما کوي بو کدی ونه وشتل زه تا وولم پوه شوې؟ دې خدای لپاره زه نه غواړم چې مړه شمې بو، داسې ما کوي. خیر دې ویولا بوتان آوری یو کس واجنم قماندانا کارچ خلاش استا تنگ دارادم استا خورزمو ونیولا خوشکا دیر خکار موکا قماندانا تر ټولو به ډیر سازمان ته خدمت کوي. پلان ته به یو سبق وګرځي چې له دولت سره اړیکې لري. وسلې پورته کړه. ته چې داسې غواړې همداسې به وشي. ته ما ته غوږ شه، بیا دې اعصاب خراب شوي لکه چې هغې ډلې بیا درته کومه ستونزه پیدا کړې. زما له بمنه وژغورل شول. د پلان دوه برخې دې خلاصه شوې. سرانوال ووژل شو، محمود اربکی خپله سزا ولیدله، اوس وار د ډلې دی. نور نو دا کار زر باید خلاص کړي بوتانه. سمه ده سمه ده درن احمقه. ډله راغله بوتانه، دا ځای څنګه پیدا کړ؟ لکه چې تا ورته ښودلی. نه، ما ورته نه ده ښودلی. په ایبو څه وشول؟ ته غلی شه. تا هم ډیر نیک مرغه سړی، آزاده ژورنالیست. اوس به ته دلته د یو ډیر په زړه پورې عملیاتو شاهد اوسې. تیار یې زمریانو؟ موږ تیار یو ګلګدوه. موږ تیار یو د ودانۍ شاته یو. شاهینه تیار یم قومندان صاحب. قومندان صاحب تیار یو. زر کاو موږ ورځو. ماشا ډیر پام کوی، هغه رازیل د رضالت نه ډاک دی. دیرشای مارا نگده که گای لوره، مارا نگده که گای کنونو دا چلی والا آقا زبا لورده آقا خوش شکای ماوش غوره خوش شکای خوش شکای شاید آلان شای کنونو دا چلی مرده روام تاسی دور شاید آلان شای ما تاسی مجر روالای آقا چلی خوش شکا سپیرم آقا که که غیرت لاری آقا خوش شکا لما سر و جنگه گا اسامادا راوسا ما خو پیژنئ زما خبره ومنئ کنه نو دا جلی واشنو خوشی بکارا شاهینا زوا من فید قماندان صاحب نخ کری درته می ول چې دا جلی مې خوشی کی به شاته ما ته مو سره خوشی کی بیا هم هغه څه خبره ده زما خبره ومنئ کنه نو زړه نسو زوا مرانګ دکې گئے پلانا زما خبره ومنه هغه خوشی کرا هغه ما کو داسه بے شرفا مردار وم دې صبر وکا مردار وم دې صبر وکا
په هوښ شو محموده هغه جلې واجب دی را تل زمان دغه تخته والا هغه جلې په خرونه کې کاراو د سازمان خدمتګار به شي خبره موږ دوی زله دې ځای نه لاړ شي هغه تیز نه کاندې شتون کای مو هم واخلې دې ځای لاړ شي شاهینه همولې ده دې رازیل سماده آرام اوسا مونږ ټول شاته ګرځو موټر هم در لېګو دا دویم ځل شو مګکا بدریم ځل نشه غوړې تلای بیا به وګورې چې زله تاسو سره سکو مونږ هم شاته ګرځو زرکوي اله کانو شاته ګرځو شاهینه ته هم له هغه ځای نه راکړه شه هغه رازیل مفریده قومندانه اجین به څنګه شي خوشه میکی چې زه خپل کور ته لاړ شم غلشا دا بویزه یو وی ساتای زرکپای بویزه نازا ما ته وګوره دا څه کار چې بوتانه غډاله نشي ختمه ولای امونګ هم باید یو صفه کړو کو په هښوي پستر وګ کومندان صاحب نازا کومندان نه د هاله کاله ډیر خراب ده د ته وګوره اوفا نری لارشا جلی ته سما وایا دا ځل د زندان ته نه لګم خوشمکای لریشا خوشمکا لوري دارازی نم داشم مفرد قماندانا لور با به چنگش قماندانا سواده صبرو کن غلیشا صبرو کن پام کوچه داسه ونه کی پام کوا موټر ته پورته شه